السلام علیکم ملګرو په حرم شریف یعنی خانقاه کې یو دوه پښتنو د عمران خان په سر جګړه کړې ده. ویډیو مکمل وګورئ تاسو نو پکې هم رای اخلم چې آیا دای دا کار ښه کړی دی کنه او یو د ما پکې هم یو اصلاحي پیغام دی. نو ویډیو مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک ډېر ټایم نه خرابو د دې ویډیو طرف ته راځو. دې رضا واستې زوم تاسو د ښکاري حرم شریف دا ویډیو زه درسره کوم. صبر خرجي دا خبرې مو په بده الله خور دې خلاص زه اخبار خان ته تپور کوم سره بر لیډر سپور نه کوم چې کوم بغلا ده الله ری تبو برباد الله چړيږي زول دا د مولا ټیم استل زه بس سچایم دا ګوره جی حرم شریف ته حرم شریف مطاف ایریا کې دی لګیاري طواف هم کوي او مطلب احرام هم چولې دي او بیا هم مطلب تاسو د خبرې وره او کمنټ ضرور کوي چې آیا د کم یو په حق دي او کم یو په نه حق دي او آیا په حرم شریف کې مطاف ایریا کې چې کم ځای کې خلک طواف کوي او بیا احرام کې داسې خبرې کول پکار دي کنه نو کمنټ ضرور کوي تاسو رائے هم لګه پکار ده او ویډیو لګه دا سیاست نه زه خپل لخان ته سره بار دوا غوړم الله ری ضرور تبا کی الله ری ضرور تبا کی ها سټا کی غما خدای ولو سټډ لا چې سټډ لا خبرې کو خو دما خیال لغه ځکه پولیس په هم راغله دي نو بیا ویډیو بند شوه چې بیا د سبې هیڅ کړه څه جګړه کوي زه غواړم ځان نه جنا کوي زه خپل خبر ده ساق خپل خبر ده ودی نه دوه مار کړو دا نمو نه خلک وګشت از ما خپل بند کړه دا د ما خپل بند یا وره دا د ما خپل بند اوکے بند پرم بند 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 ولا تسلی خدا په پولیس راو جی بند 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 نه وره ها تاسو کتل جی یو دوه پښتانه مرګري یو د پی ټی آی سپورټر او بل را د پتن شته د کمی پارټي سپورټر جی په احرام کې په حرم شریف کې مطاف ایریا کې جی دی د خپلو کې دا بحث مباحثه کړی د جی ایا ولوی سره عمران خان سپورټ کوم بل ولوی خپل عبادت کوي یا سیاست واټ ایور دی مینس کې سه هم داسې کمپلیټ چې کم ډیبیټ شوی کم خبري شوی هغه دی ویډیو کې کمپلیټ نه دی راغلی خو بیا هم الله تعالی ستاسو سره اېدا چې دا داسې کول په کار دی کنه مطلب یو سړی حج ته لاړ شي او عمره ته لاړ شي او هغه بیا به داسې ګوره احرام کې وی مطاف ایریا کې وی هلته نور خلک هم وی د هر ملک خلک وی صرف د پاکستان نه د هر ملک خلک یو بیا د هغې په مخ کې داسې قسم خبرې کول یا داسې قسم د خپل لیډر دپاره دعا غوښتل یا وټ ایور څه هم مطلب د چا په زړه کې څه هم راځي نو ما سره په کمنټ باکس کې شریک کړئ چې آیا د دواړو ښه کړي دي کم یو په حق دی کم یو په نه حق دی او تاسو د دې حوالې سره څه رای لرئ نو خپله رای مونږ سره په کمنټ کې شریک کړئ ځکه دما په خیال خو کوره یو سړی که لاړم شي نو مطلب په لوډ اواز کې بیا سیاسي هلته نه دي ډسکس کول په کار لکه توس په لوډ په تیز اواز کې لګیا یو ته وی چې عمران خان زنده باد او یا نواز شریف زنده باد او یا مولانا فضل الرحمن صاحب زنده باد او نو هلته ګوره خلک عبادت لتلي هلته ستا زنده باد یو ته په جلسه کې نه ناشې ته په جلسه کې ناشې او ته زنده باد او ګوره د الله پاک د کور کتل لیډر له دعا کې هم نه پزړه کې وکړي بل کس و نري بل کس خراب مطلب د بل کس مایند ته اټریک نه کې د بل کس ذهن او سوچ ته ځان طرف ته نغه نه کې به ګوره به خب باندې عبادت کې مشغول یا الله پاک له فوکس شوی هغه بټوله توجه الله پاک طرف لای او تا پاک عمران خان زنده آباد او یا الله دما عمران خان داسې کی ادم فضل الرحمن صاحب داسې کی ادم نو ګوره لیډر له دعا غوستل ښه خبره ده دا هر یو کس له پکارې چې لیډر له خپل ملک له سپیشلی په دغه ځکه دعا غواړي چې هغه خپل ملک ګوره د مونږ په کوم ملک کې ژوند تیر واغه ملک له دعا غوستل ضروری دی په دغه خشته ځی کې په دغه بختور ځی کې زمونږ په ملک چې کومې سختې تیریږي زه دا نه یم چې ملک له دعا مه کوئ خو د ملک دعا او سیاست ډسکس کول دا ته په زړه کې وکړه سیاسي خبرې ته په زړه کې دعا وکړه په ملک دپاره که ته کوم نه خیر د لږ لوټ کولی شي ځکه هلته به نور پاکستانیان هم طواف کوي خانه کعبه نه به چکر لګی کېدی شي په دلامین وای او چې توس عمران خان یا مولانا فضل الرحمن صاحب یا مریم نواز او یا ته ابل نواز شریف او یا شهباز شریف په چغه یادین ول ته خامخ خلغه مخالف خلق همي نو کته د ملک دوا کینو څو کې نو پرابلم خو سیاست پالته ته څنګه یار ته لو ډواز اول ته نو دما په خیال خدا سینی کول په کار چې تل ته په طواف کې په تیز आवाज باندې وی چې عمران خان زنده باد او یا عمران خان لته د غو کې یاد امر کړل دوا اوکې نو پرابلم خو سیاست ډسکس کول په طواف کې په احرام کې او په لو ډواز دما خیال دا اسلام مونږ له هم اجازه نه راکوي دما چې سمره خیال لچ ته اوس مطلب
او ریا زمون مطلب اخلاق دایره نه هم بهر دي نو تاسو په خپل راي هم شریک کړئ د ویډیو کتلو زیاته مرنه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خلاف شل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام.